أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګران کتونکو بخمنیر یو پیری بیا تاسو مو کې د برج رو شیر درې برکر نه د آزاد ون په پاره باندې دی ما ګران کتونکو ته تاسو پته راځي چې په پاکستان کې بلدیاتي کم نظام پیل هغه دوباره بار شو لري او یو څو میاشتې پاتې بیا بلدیاتي الیکشن کېږي او دغه کم اختیارات چې دي هغه به لاندې صفحې ته کم زموږ مشران دي هغوی ته به وله کېږي. زموږ او شیرې دره کې بارکان یو داسې پسمانده علاقه ده چې زیاتره خلک پکې په مزدورو دي خو دله کې ته کتار داسې دي چې هغه د مختلفو پارټونو منتخب شوي دي هغوی له ټکټونه ورکړل شوي دي باقي جماعت اسلامي پاک بکتر پیپل پارټي پاک تحریک انصاف کردوی عوامي نیشنل پارټي او ورته را جمعیت العلماء اسلام کوم ګو وایو نو هغه مو ځانته یو پارټي وایي دا میدان ته راکړل شوي دي او دوی د الیکشن د لړولو هغه پنجګمایي کوي. په دې وخت کې د پاکستان جماعت اسلامي زموږ سره سینه روکنه او د بارکن سره تعلق لرونکي د جنرل کونسلر د چیټو د پاره کې انتخاب شوی دی جناب عمران بھائی. هغه ته موږ خبرې کوو چې هغوی د هغوی ته د هغوی تعلیم په اړه باندې خبرې کوو د هغوی ته په دې اړه خبرې کوو چې را تاسو په پیلا ځل باندې سیاست ته راغلی او که نه مخکې تاسو سیاست کړی دی زموږ سره اوسې اچته بنه دی. بلې ساخ وخت کې او په دې اخنۍ کې او تاسو دلته رالی جی تعلیم خو جنګ زموږ جی یې پیرې عمران بھائی درته وایي چې تاسو مخکې هم په سیاسي حلب کې ساغې تېره کړنه تاسو پیر چم دی بالکل جی او سیاسي مو درې کوم نمائندګي کوو مخکې نام جی ټکټ هم نه دی اخیستې زموږ نور د امیدواران کوو که نه جی فعالې ځلې او خپلې منډې ته نمو فعال دي. او تاسو د کوم چیک لپاره اپلای کړی دی تاسو له زموږ مشران چې کوم دي جماعت اسلامي هغوی کوم دغه کړی دی سیټ در کړی اوس خو زموږ له جماعت اسلامي جنرل سیټ را کړل جی او 39 کسانو ووټ کړل او 36 چینو مال ووټ را کړل تمام اندی رائے کړل جی زه درولم جماعت اسلامي او په میرا دی درولم ان شاء الله پر خپل قوم نمائندګي وکوم او خدمت وکوم او دا نه چې زموږ حکومت ته خلوازي ان شاء الله خپل جانی مالی او هر قسمه خپل کوندو کویندو رونو ایتمان او ټولو ته ټول قوم خدمت کوم جی او خپل مالی جانی هر قسمه منډه تر لګو دا وایم جی. عمران بھائی دا سیاست کې درته د پاره ډیره هلي درې کوړي په دې کې ډیر زیات لکه مال جان وخت لګي تاسو د دې لپاره خپل ځان مکمل تور دوه باندې تیار کړی دی ته مکمل تور جیاو